काल खो हर काल बदली गी वका मकला काल खो हर काल बदली गी वका मकला जड़न की नो बास जान बदल का देर शाही देर देर السلام علیکم دا کما سیمپل ویڈیو چې تاسو له دا سټیټس په سکرین باندې ښکاری د 2022 هپی نیو ایئر والا هم دا رقم سټیټس ویډیو تاسو خپل موبایل کې څنګه جوړول شي سیمپل تاسو له دې کې صرف د کاین ماستر اپلیکیشن ضرورت دی او سم مټیریل چې په دې سټیټس ویډیو کې یو شوی دی دا غي لینک په تاسو لپاره ډسکرپشن کې ملو شي آلته نه تاسو په اسانتیا سره ډاونلوډ کولی شي نو راځئ دا ویډیو سٹارټ کو هم دا طریقه زده کو چې دا سټیټس ویډیو په خپل موبایل کې موږ څنګه دی لپاره به تاسو خپل موبایل کې کاین ماسٹر اپلیکیشن کولو کوي کریئیټ نیو باندې به کلک کوي او 9:16 ریشو به سلیکټ کوي او نیکسٹ باندې به اوکے کوي څنګه چې تاسو په نیکسٹ باندې اوکے کوي نو سم مټیریل چې ما لینک کې درکړی دی په ډسکرپشن کې مې هغه به تاسو ډاونلوډ کوي دا یو ویډیو به تاسو سمپل دی کې ایډ کوي او د دې سیکنډونه چې څونه سټیټس ویډیو چې تاسو په دې کې ایډ کول غواړئ هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ زه 17 سیکنډ ویډیو جوړوم سټیټس نو زه به دلته 17 سیکنډ باندې دا باقي حصہ چې دا د کینچې نشان لا بلار شم او دا باقي حصہ به احوانه ټریم کم لر به کم دلته نه بیا راشي پلیار باندې به کلیک واخلئ میډیا له ولاړ شي او په دې معنی باندې سټیټس ویډیو معنی زه یو بارډر لګوم نو د دې بارډر لینک په هم تاسو لپاره ډسکرپشن کې ملو شي نو زه بدلته نه بارډر دا پی این جی پکچر سلیکټ کما او سپلټ سکرین به کم دا به فل سکرین شي او دا دې دا چې کم لیئر دی دا به د دې سټیټس ویډیو مطابق برابر کم دي طریقې سره بیا به دینه بعد دا تاسو اوکی کوي لیئر ته ولاړ شي میډیا له ولاړ شي او په داغه فولډر باندې به کلیک کړئ دا کوم چې ما لینک درکړی دی په دې کې به د 2022 والا پی این جی لینک دی پکچر دی 2022 والا دا به تاسو په دې کې ایډ کړئ دې طریقې سره تاسو لخکاری په سکرین باندې دې طریقې سره تاسو دا ایډ کړئ او د دې دا کوم لیئر چې دی دا به هم تاسو د دې سټیټس ویډیو مطابق برابر کړئ دینه بعد به راشي لیئر ته میډیا لا او تاسو چې کوم پکچر دی پی این جی او پکچر تاسو دې سره ایډ کول غواړئ نو هغه پکچر به تاسو داغه یا بیک گراوند حساب ته لر کوي او دا تاسو لچې زما دا کوم پکچر ښکاری دا به سیمپل خپلې طریقې سره دی کې ایډ کوي چې څنګه تاسو ایډ کول غواړئ څنګه تاسو ل مزه در کوي هغه طریقې سره په دې سکرین کې تاسو دا پکچر ایډ کوي سیمپل سیټ کوي بیا راشي په دې 3 ډاٹ باندې کلیک کوي او سینڈ ٹو بیک کوي نو د دې دا بارډر نه بدا باقی حصہ چې دا به تلاندې شي دا به صحیح طریقې سره په دې سکرین کې ښکاری د دې دا لیئر به هم برابر کوي بیا راشي لیئر ته میډیا لا او دلته کې هم دغه پولډر ته بیا لاړ شي او دلته کې دا یو بلیک سکرین ویډیو دا دا به تاسو دې کې ایډ کوي سپلټ سکرین به کوي فل سکرین او دلته نو بیک لاړ شي بیک چې څنګه لاړ شي نو بیا به تاسو ښکته لاړ شي ښکته تاسو سره یو آپشن دی بلینډینګ په دې بلینډینګ باندې به تاسو دلته نه کلیک واخلي او په سکرین باندې به اوکے کوي څنګه چې تاسو په سکرین باندې اوکے کوي نو تاسو لخکار دي کې دا دیلونه دا به کېټ شو بیا راشي لیئر ته میډیا لا او دلته موږ سره یو بل پی این جی دا پی این جی پکچر هم تاسو لما درکو لینک په ډسکرپشن کې د دام ورکی تاسو ایډ کړئ د دې لپاره تاسو د سونګ لیئر ایډ کول شي لیریکس ایډ کول شي دا هم پکې ایډ شو د دې دا لیئر به د ویډیو مطابق برابر کړئ دې طریقې سره او بیا راشي دا بلیک سکرین ویډیو چې دا تاسو دلته نه اوکی کوي او لار بشي په 3 ډاٹس په کلیک کوي او برینګ ټو پرنٹ پکې دا دینه بعد به بیا راشي دا یو ځل پلی کو تاسو لخکاری دا دلونه پکې تاسو لخکاری او دا کم افیکټ سی دی دا تاسو لخکاری دا پکې ایډ شو اوس په دې کې مونږه سونګ لګاو نو ویډیو کې ما سره لیریکس والی یو او تیار سونګ دی د کال بدل شو والا یعنی چې کال بدل شي دا غي یو پوئټری دا غدا زبې کې دا غا ایډ کما او دا کما پوئټری چې ما دې کې ایډ کا د دې دا لیئر به اوم زدا سه بوزما دې طریقې سره بیا هم په دې لیئر باندې کلیک کما او دلته بلاندې لاړ شم دلته لاندې یو آپشن دی ما سره بلینډینګ په دې بلینډینګ باندې به کلیک واخلی او په سکرین باندې به اوکے کوي څنګه چې زه په سکرین باندې اوکے کم نو ادي ا بلیک سکرین هغه بیک چې بلیک او هغه ختم شو او لیئر ما سره دلته کې ایډ شو لیریکس تاسو لخکاری زه به دلته یو پلی کما کال خو خر کله بدلیږي او دغه لیریکس تاسو لخکاری دی کې ما سره ایډ شو
نو دی طریقے سره دا تیارا لیرکس والا ویڈیو تاسو پا دی سمپل ویڈیو کی لگول شی دا دی لنک پا ہم تاسو لپا ڈسکرپشن کی ملاو شی دین بعد بتاسو سکوی بیا بلا شی دتا لیرنا میڈیا لا او خیپی نیو ایر والا دا کم پینجی پیکچر چی دے گریم کروما کی معنی بدا گرین سکرین ویڈیو دا کروما کی آپشن بدل تا تاسو انیبل کئی او دا دیدا سائز بلک وڑو کی کئی او دا تاسو دلتا کی قطعو لگوئی سمپل بدی طریقے سر تاسو قطعو لگی ار زی کی تاسو لگولی شی چی کم زی کی تاسو لسٹیٹس ویڈیو کی سمی خوری آغا طریقے سر تاسو پا سکرین معنی لگوئی اس پا زدی دی سپیڈ تلار شم سپیڈ بزد دی لک سیوا کم انو تاسو لکاری دی دا لیر چی دی دا نور ویڈیو گانو لیر سر برابر شو سمپل مونگ سر دا ویڈیو تیار شوا یوزل بیزدل تن پلی کم تاسو لکاری پا سکرین معنی دی طریقے سر تاسو دا ویڈیو جوڑولی شی کچری تاسو لدا ہیپی نیو ایئر 2022 والا ویڈیو سٹیٹس خوښ شوی وی نو نور مرګرو سره شیر کړي او دی طریقے سر تاسو خپل ویڈیو داسې ایکسپورٹ کړي او کچری تاسو لدا ویڈیو خوښ شوی نو ویڈیو د ځان سره لایک کړي او ملاوی کو په نیکسٹ ویڈیو کې الله حافظ.